په داسې حال کې چې په نړۍ کې د کورونا وایرس د رنځورانو شمیره په ډیرېدو ده، د متحده عرب امارات حکومت د دوبۍ په هوایي ډګر د مسافرو د معاینې هلې ځلې توندې کړې دي. په دغه اړه د روغتیا د څانګې یوه چارواکي وایي، د دوبۍ په ټولو هوایي ډګرونو د تلونکو او راتلونکو مسافرو ترمل سکرینینګ کیږي او چې د چا تبه وي نو ډاکټران یې معاینه کوي. په اماراتو کې تر اوسه 45 کسان دغه وایرس ځپلي دي. په هند کې د مارچ په لسمه د هندوانو دودیزه میله هولی ونمانځل شوه. دا په داسې حال کې ده چې د کورونا وایرس د خپرېدو د ویرې په نورو هیوادونو کې ډېر خلک یو ځای ته نه راټولېږي، خو د هند په بېلابېلو برخو کې دغه میله ونمانځل شوه او په زرګونو خلکو پکې برخه واخیسته. د ترکیې ولسمشر طیب اردوغان د مارچ په لسمه په برسلس کې د ناټو د چارواکو سره کتلي او ورسره د شام د کډوالو په بحران خبرې کړې دي. په ترکیه کې 4 میلیونه شامي کډوال دېره دي او چارواکي وایي چې دومره خلکو بو جوړل ستونزې لري. د ترکیې ولسمشر په دغه اړه د ناټو د ستر سکتر ینس ستولتنبرګ سره یوې شریکې غونډې ته وینا هم وکړه.